السيد التسكي. هاي هاي تزواني من نصيب شا خخو پخواني وقتونو سچا با مسافرو لدوڑي راو ويستنو زمون گونتي اوزگار خيلو بموسرا پا خوراك كي جيلا بوكو لا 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 پخواني وقتونا اچا دي تاماشيا او پخر سنگا دي زوان اخي والا اميدي دي انتان رالب ما سنگا تبا تي خده زخي مزواني نصيب شا تسنگا بس شکو دي تيك تاك بالتي دي درونخ کري لكا چه ميخو پیدير کري نن نمارا نن سبا چه کم دي کنه ميخو مريا چولي دا سبا خده بان بار کري او گوره کنه رمش شل کلو بني او داد لسو ميخو پای دي زواني نصيب شا نستان پی سزي یو لس کلو پا کیو بور واچوا او بس پا بایا خونه دي نا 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 ما گونان گاره ما گونان گاره افرین شو پا چاچا زگو دا غلط کارونه نکو ما خکنا زگو ده پا پای کلو بنا چو ما زش دینو او بو که پایا چو ما زان ده گونان بچ کو ما او بلا خبر داده کنه نن سبا گوی پای کسا گتا ما چا نیشتا ده بس اگه تیم پاس کو وزوانی نصیب شاہ ما تا پتا دا چی تا غلط کار نکے زکا خور از مک کرو تاور پسی یا دا خبر دا پختو کا پاس کی بس کو کا نا یو پاویز تیرا چی دا وجودم لگ گوڑ سی من پای تانا زار تانا قربان خوز دا پای کو تا علمہ کنا چی مرغی دا بالتے کنگال کی کنا نو انشاءاللہ تعالی کا اللہ کلی خیلی کنا اگر کنگال شیو بنی دی اغم گوله ده سوچه و پایو نگوله کم نی ادال بیازل اولا مخا هم دل چکی نتا زوانی می نصیب شا ده شاگولی مثال ده ایشی دل و بوده چه هر سونا جوش ور که پیره و پی نرازی تو تلی زیر کمی چه دکان پزی نو ده سپیا که بار پنور و بارو آئے آئے او کم آورز نظم آده لور واده شوی ده نو ده کون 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 سکو با خدای دې پکې دا چې سوچ پکې زه دې وښتم اوس بدل نه یو خو ګورو یو خو کې شو وم که کته مراه واخله دا ته نه پلاړه سر مې نه خوري ها سر مې سم دروندیا سپیا کمې وښتنه ته به ولګې دې وای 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 مې چې تا کې به عقل کله راځي کله به دې کې عقل راځي جو خدای دې پکې دا چې سوچ پکې دې ټول پکې او دا ته پته ده دا ته پته ده چې په دې ملک دې پایو کمې دې چوش ما ته دوه چې دې تاوان ما سوګ لا کې دا تو تنی پلار سب میں نو خوری خواہ سر میں سن درون بیلا شا دو گونا میرا تا بارتا جا کر دے او باتے او بوپکی واچا وا تاوان میں دے پورا شی گرے گا ما سر میں سن درون دے دا سر دا تما درون کرے دے سر دا تما دو بو چاکے ترے دا وی ما غم سپیرا و رضوا چی دی کورتا میں تپا دولے کی روڑی یو سر خو میں پکی باچ وہ نہیں کنا اسی گا پکی تو بالو بو آچوں وین نس زہر خو پکی نگاڑی او بدی کنا چا تا سب پتہ لگی نن سب ہم دغاشی خرسی گیا زمانی زہر وقت پو بو کے پہنے سے مرگا چونے زہ چی میخی نسم کنا زہ آغا وقت نسم چی او بپی نسکما زوی ما چی سکتای میں او نسم او سوچا پایتی زہ واخل ما او بیا پکی آغم رو بو آچم سمنا چی زہ پا میخو بانی او بس کما بالتے می دا پایو کو تنی رو رے چی تا دا من بیا دری منا پای جور کری و تو خدای نے بختی ما ولی گناہ گاری گناہ دا تو تنی پلارا پا دے کرو پا حرام کینے ہا آو سر میں سن درون دے کیا پا تب کیا پا دے خبر بولنے کے جستا بابا با بجازی خاون دیم نو سکے وجہ نے بھی نیم دوم نا کسمت پا زمان چت تی چویم دیگ او یو نیم دیگ دے پس بیم بازا ډولې نه راکوزه شوی تر کومې پور به لکه د ناویانو په پالن کې ناستې یا زه به تر کومې پور د کور د کارونه کوم وای نو نور څوکم سهر مې چای پخې کړې لوخې مې ووینځل اوړه مې بدله واغل نور څوکم مړې وای وای ویم چې بل نه سم چاړه د چاړو لکه د مور د جواب نه وکنه نو ګونګې به شي ګونګې نه ته ما تاریخ ته د مور ولې یادې ها اخر زما د مور ګناه څه ده هم ستاره خوار پړک زولې ور کړې ځکه زما زوی خو شاهزاده ده شاهزاده خدای چې ما وغوښتلې په پالن کې مې لکه شاهزاده کې نو نه خو مور د دومره نه کوي چې یو کټۍ ماستره پسې راواستئ یو پیاده پیدا پسې راواستئ خو بس ګټې له زور ور کړی دی نو وای تا خو به یو خدای مړه کړي ولې بله ورځ دلې یو په بینو رالېږلې ګناه امې خدای ته یې کور کې ودرې څه څه هغه باسه به
چې چوکې روان شوه ستا د مور په موږ باندې سوچپۍ چرته پرزو کېږي یعنې دغه ښځه او خدای پاک چل په خېټه مړه نه کړي درته یم زما مور ته خیرې مه کوه چې سمې ما ته وایې ما ته وای خدایا خدای در نه رولا کور ته زر راولي نو وایه به وته چې تاسې دلته یعنې مور ته غو سپورله راوستې یم ویل یو ښه ځل ورته ووایه هغه زما زوی دی زما ته به تاسه وی که نه خو منی به هغه چې څه ورته زه وایم نرولا چرته کور ته راشه که نه اما گوی ماسک گوی کار نکی خا جاس نمانم بس بیدا مزا زوانی نصیب شا یا کار چطور دنیا کهی کنا نو تی ولی نکی نو کدام لواخل دا بسی نکوم تو شتا ولی کنا شتا دی ولی سوک دی زو تا یو کنا نو سوک دی مزا زو تا نیادوم کنا من پردی سوکو نشتا نه دا که یه دونی خیولا یو دکی تبینو یو پاکو مادی گوله پا وگونو تو که دم میخ پیدا کن زوانی نصیب شا تا پاو پی پا سو خرسه یا نه که خودیم نه غلطه ای کنه نو پش پاگو پی پاو دا خرسو ما بس کتوره را که جزر کم دلو کتوره پیدا کن زوانی نصیب شا ما ایکم دقا پاو پی در ازا پا دوری سرو پی بانی پاو خرس کم نو بیا نو کدام را واخل تا ما تا دو ویا ولی دا خلق پس تل گلو انزیزی چی پا دوری سرو پی پا ما نخل یا پلین چو پتاشا انا تا زوانی نصیب شا تا رقم گتا کن رقم گتا نو اخی سنگ گتا نو ما پوی خوکا کن سنگ گتا تا دیگه خویا تو خیا کنن نو دس خو خیر زد چا تا پاسار طریقی نشم خوده نو بسا و سر سگی چل بخی مونتا نو پوی خوکا نو پویون دیکن تا دا سخو سنگ گتا دا کنی کشکی کنن بیا نو تو اللہ که قدم در واقع لما زب بزور قدمون ناخلا ما اول بایو چر بوٹی سور که خا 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 وشوی و سر بالوا پخا که چې دا خېټه زما لږه غوړه شي نو دماغ به مې صحیح کار شروع کړي نو داسې مشوره به درکړم چې یاد به وساتې ما څه کار وکړه څه څه کار وکړه څه په دې کچ کچ کینه راشه دې خو یو پاتې څه په دې کچ کچ کینه او زه سم او دا چې کوچې او انیا دې له پخو مته نه او دا نه رولم خو صحیح طریقه به راځي وخت به نه کیږي نه به دا نه غوړه نه نصیب او یاد کا سوچ کولی و دا نه پکې واشه ما او کنه ما څه دې نه خ کارو کی او کنه زمانو مم تماس میټرک فیل لے اوس به د شاګولي د ایښېدلې اوبو نه هم پیروي وباسم ته سر مې وخورې دا چرګوټۍ چا نه پخې په دې وخت څوک مېلمه راغې ګوله چې نه پوهېږي نو نه غرض ته داسې کار وکړه چې دا چرګوټۍ پوخ کړه او ورسره الوا پخه کړه وروستو به دې بیا پوه کړم قدم را واخله نو اوس مې پوهېږه که نه نو لا ته په خپله نیم پوهې نو تا څنګه پوه کړم هسې مې هم سر دروند دی چې ته الټه پلټه خبره شروع کړې نو لا ورسره دشي ویم خدای دې سپک کړي خو داسې کار وکړه فیلحال ته داسې وکړه چې دا چرګوټۍ سور کړه او ورسره الوا پخه کړه تاماسي له وړم تاماسي ده د ګټې چل راته ښیي او بیا چې په واپسۍ کښې د خیر لازم که نه نو په کبار کښې دلته داسې سپکه غوندې کپره ګورم چې ستا د سر دا دروندوالي دا شکایت دې ختم شي که مولا که مولا دې د سر دا دروندوالي ختم کړي همیشه همیشه ته پاره ویم سمه بلای بلای سړی خوري مورې مورې زما دا ناوې ناوې ته خو جاړې نه که نه تا به ورته ضرور څه ویلې ویلې که نه وای زویا د چالاکې مور لور ده ته دا نه پېژنې زما په وړاندې چې چرګه کړکه هم نارې کړي نو ما ته پته ولګي چې دا د کومې علاقې ده نه نو اخر ما دې ته ویلې څه دي چې دا مکه مسکه مسکې راته جوړ کړي دي اومدې وایه زما مور به سیس پکې وایي کله وایي پېنې نه وړي کله وایي ماستې نه وړي نو ما ته ته ووایه دا خبرې د کور ما چپ شه چپ شه چپ شه ناوې ناوې جاړه ما ګورې بیا زم د ټینګې نه یم ساس پوښتې درته د مکر څه په مخ باندې نه وبیولې چې تا هم راته وختي کار وکړو ویم ګوره مورې ما دغه دغه مه کوه ستا د زوی په شان د ښایسته ځواني خو چېرته په زرګو کالو پس چېرته بختور بختور کړه ستا په ځای چې راله خدای پاک یو لور راکړی وې نو زما خدمت خو به یې کولو که نه یا الله داسې زوی چا یې ور نه کړي څومره په خوارو مې پوه کړو اوس دای د ښځې په سر کښې کېناستو ویکتو ځواني نصیب شه نویم الله پاک دې تا له نور هم توفیق در کړي نو ته داسې خوراکونه را وړې او زه یې خورم دا څنګه دې به دا وختي زه اوس پاک کړه اوس ما ته طریقه وښایه کړه چې دا پو پی به په دولسو روپۍ زه څنګه خرڅوم ځواني نصیب شه واوره په بازار کښې په ډبو کښې چې دا پی خرڅېږي که نه اوا دا څومره یا لکه خدای مې نه غلطېږي که نه نو کچپو
زوانی نصیب شد پم دا کاش پاوزه لذا پدور سرگوی بانی خرسوم نبیا نبیا خویی خخ بده نو خوشی نبیا خرسوم پدی خو میپوی کاکن دوا خورا کن زوانی نصیب شد تبدا سکارو کی چی دبی بجور کی آفری پیمان چی داده خخ بده کا دبی بجور کو یادی کا دبی بسیند جور کو دبو ماشین چی نیستا اول خخ بده آخر دپلا خو پیسی پکای زوانی نصیب شا میخی بورتا خرسی ای گوگو گوگو مکمل دی مازغه کانه که چی میخی خرس چی کو نو دا خیر سلا پای با دا کم زنه رازی اولا دا سوت خو من نو کلی او رگا یو بل کار باو کو کنه کری خوخی نو زمون پا دی کلی که دا انگریزه سکول نیشتا دا انگریزه سکول با کولو نو انگریزه سکول خو با پرانیزو کنه خدا را تو ویا چه ما انگلیسی نرازی دی سر بچه کو دا چه چه پرانیستی دی کنه نو اغیره کم انگلیسی ورزی پا دی می پویگا کنه چه کم زی که با پرانیزو و تا زوانی دی نصیب شا دا دا ملک بابا دا اجره دا صدا پارا دا طول و رسپا که ازگار خیل ناستی کتونه و شلول یو لشل سره و شنی جنده با وایلو او یو بورد بدل جور کما او بلی کم پی شاگل مادر انگریزی سکول اینڈ کمپیوٹر اکیڈمی پر شاگل انگریزی سکول بانی خو پیش شما خود دا کمپیوٹر کبڑی دا سشه کمپیوٹر کبڑی نا کمپیوٹر اکیڈمی پا خو خو انگریزی سکولون کیون دا اکیڈمیش تا دی دا کمپیوٹر رو دا او ما شمان تا خواه علا تعلیم مور کئی خو مون خو باسی نکل کو لکا پا دی چل بانی با مونگ درانه درانه فی سونه آخوی افرین شو پتاشا مره چستا خو تی اخیار بنده چاسری کنه نو کارونه نبنده که کارونه با در خیر روانی جزمه کنه خو پلی مرغه سر سلا کومه کنه او وطمیمه چی سکول پرانیزو نو بچه چی ناتوی پرانیزه کنه نو بیا لازمه اون تا تا حلوه ما بلکل زا زا مرغه سرانه زمه چرک چرگولو سرم سلاو که کچه زمونگه کار روان شی بیروزگاری ومن خير تشفي مال خير دايما دايما ومباركشا بابا يقول ابو اتون نخلاص شوي ايه انجليزي سكول كلا او ده خير صدا دير زياده قطا ده بكي سر دير زياده قطا ده نو لي ماذا تا با انجليزي كي وي ها انجليزي كي ما تا خبلوكا تتبين بويغي نکنه نه سکه دخو دنیا بکس دخو ماتا اوسم دی تینگ کاری داشتی و داشتی دا و بابا کی واچا و که داشتی دی شوچا پای پدی خلق و بانی سکل شروع کنه از می به خرابی شی و گناهگار بازی ما دیو ازار ماتا کیوی تا داخل تا داده خرابی کی گناهگار ما ای دا باوشی سخویم چی تماسی در تا دیر از زیاد خخ برا کرده و دا گتی بس دو میخی پریدا نو رتونه خرسی کا ای بس کل کار شروع کا ام زماد خلینا دی خبر و شکولا زماد خلینا دا چه دی خیلی سره دی مغلی ازم جوله دی غستی کنه او دی سکول دی روانه کنه نو دی سکول دا طولی استازانه بی آقا دا میکو دا میخو مالیک الان نیشتا دی غیلی دا سواتوی دا میخو مالیک شتری فلورو ویم پا دیشتو کارو که داس خندانه دا کلی لکسینگه چی اوسو که داسی خانده لکه چی لکه چی سا؟ چی میخه چینگم خوری گزارو نکی بولی گزارو نکی نه نو نو داسی رو تامت که جی؟ نه نو زوانی نصیب شو ماسه غلط خبره او که چی سخر دید انگریزه سکول پرانیزی نه نو آقا میخو زر بسکی سکی؟ میخه بلاری شی بس دوله بشی نه نو دیت خر که جیل نو اگر چی ما پوست کل که استاز استازو لگی ای تا زوانی دا میگو خوراک شا دست خبر دیو که چی دا نمانو دو دا تا لیخو پختوم سمانه درزی او چی دونا شوک دیو دا استازه سرا نو لکه زما با دی میترک فیل کرده او کنا مالا ستا منی منی کنا اسم دا ولو سکول سکول لیه دا لیب بیخو با دا چانا چانا زدکم اسم ماشومان ماشومان دی سبق بولا خیب کنا دا سترکلو سترکلو پاک پاک بگتم سترکلو سترکلو بگتم او با کم ور سر خبرا او با کم ور سر خبرا اوس بلگ اجازت را که چی دی ملک بابا لورشم سکول دا پارا تی اجرا گوالم ویساری که نما سرا زمانا خدای چه دادی؟ امستا انتظار میکولو
تما ته دا وای چې د ډولکی غګلو ته عجد سو او ځواني نصیب شه دا څه تماشه دې جوړه کړې. نو په سپوږی کې نه که ګوره چې کوم ځای کې ستا عقل کار پرېږدي که نه هلته زما عقل کار شروع کړي. دا مې دې دپاره دا راوسی دی که نه چې د کلي خلکو ته پته ولېږي که نه چې شاګول چې دی نو شاګول انګریزي سکول پرانیستو او کبډي پرانیسته. اوله دا خبره خو زما په عقل کې نه وه. اخر دوویشتو میخو مالک ما څه ګپ خو نه دی که نه قدم راواخله هلکه یو کار نه کو. څه کار ته ځواني نصیب شه؟ زه د هغه د خلکو له یو الوله انګریز تقریر کوم د سکول په باره کې. الوله انګریز نه که نه ولوله انګیز ځواني نصیب شه. ته پې پوه شوې که نه؟ نو چې ته پې پوه شوې خو دوی به هم پې پوه شوي که نه؟ ته م لکه زما د میخو کله نه کله ارې اچوې که نه؟ زه بیا هم داسې الوله انګریز تقریر دې خلکو ته کوم چې شپه په شپه خپل بچي را ونیو زم په دې سکول کې داخل کې قدم راواله داخله یا لکه د تعلیم یافته ټینګ له وغږو شابه. یا لکه ته خو داسې ډولکی غږی لکه چې میخه کچي ته اواز کوي ته خو جای نک بخ داسې ډولکی څوک داسې غږی څه چل دی مانه څه دی هغه پوهوم که نه؟ لږ یو منټ زما مشرانو کشرانو او ماشومانو خبره دا ده مانه ته خو جای نک بخ ته دا الول انګریز تقریر به زه کوم او که ته به کوې د سکول مشر ته سرګرم او که ځیمه میخین صاحب تقریر هم ته وکړه خو لږ په ښه شان خو یې وکړه که نه؟ لاسونه وپړکوئ او دا خبره دې خوکه اخر دوویشتو میخو مالکم څه ګپ خو نه دی قدم زاواز واو زما رونو مشرانو او کشرانو تاسو ته دا پته ده چې موږ نن دلته د څه دپاره را جمع شوي یو د دې دپاره راغونډ شوي یو چې موږ په دې کلي کې یو زبردست انګریزي ماډل سکول چې پکې کمپیوټر اکیډمي وي دا پرانیزو. لاسونه وپړکوئ. دا انګریزي ماډل سکول به ستاسو دپاره زمونږ میخین صاحب شاګل شاګل مجی او جی شاګل صاحب به پرانیزي په خپله خرچه باندې. نو اوس به نوره خبره تاسو ته شاګل صاحب کوي. او نو زما مشرانو کشرانو زه به تاسو ته الول انګریز تقریر کوم او په دې تقریر کې به زه تاسو ته دا ویم چې زه دوویشتو میخو مالک یم څه ګپ نه دی قدم راواخله او دا خبره هم درته وکړمه که نه چې ما چلیم ګوره پپیو کوربه نه دي ګډي کړي څه نه ټوخی ته بله څه نه ټوخی ته تاسو خبره خپل تقریر جاري ساتئ جي بیا دې لکه د میخواري واچوله که نه زما میخې مړې چې او څه مړې چې تا کې دا عادت ګوره ډېر خراب عادت دی پرېږدي خلک پوهېږ کړم چې د ماشومان شپه په شپه راولي چې داخلې کې ته پکې پاټک سړي را وکې. نو زما خوږو ورونو مخکې څه دي دانه ایشو که نه؟ هو اصل کې شاګل صاحب ځکه چپ شو چې ستاسو لاسونو پړکا نه راځي نو لاسونه وپړکوئ. او نو زما الول انګریز تقریر دا دی که نه چې زه په دې علاقه کې یو زبردست انګریزي سکول پرانیزم چې په دې کې به د کمپیوټر کبډي وي. او نو ما دا خبره کوله چې موږ به ماشومان له سوچه پای ورکوو چې د کمپیوټر کبډای ته تیاری یا لکه ورکه ډنګ مله پرېږده که نه؟ بند که مله بیا یې د کچي په اواز کې ډولکی وغږولو شل ځل مې چوشې داسې مه کوو ځان سره به د پیو لوښي مې لوږي ښه چې څه ولې پیو لوښي نه که نه داخلي له راشي وایي داخل نو پیو لوښي به نه لوږي پی به څه کې وړي بیا هر څه دې بس غرق کړه زه بس دغه بیا راشي ښه داخلې د شپې خپل ماشومان داخل کوي ښه.